بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو، ته تاسو ته په نوې ویډیو کې ویلکم کوم. نه نه ویډیو چې کوم دا ډېر زیات امپورټنت ده، ځکه په دې کې مونږه د پروجیکټ چې کوم دی قسمونه وایو. زموږ سره چې څومره هم آنلاین ورک دی، تاسو به دینه خبر هم یې، ځکه چې آی ټي سره تاسو ریلیټډ یې، چې په هر څه کې چې کوم شي کې آنلاین راځي، نو پای کې همها سنا سه فراډ راځي او سنا سه سکیمرز راځي. دیسې په فریلانسنګ کې هم مونږ د سب شکل کې مونږ ته راځي فیک اینڈ ریئل پروجیکٹ په شکل کې. نو نو مونږ پیجن چیر تاسو په فیک آی اکاؤنٹ فیک پروجیکٹ څنګه پیجن او ریئل پروجیکٹ پر څنګه پیجن. د دې حوالے سره مونږ خبرې کو ټول مخ کې چې ان لائن کار دینو په دې کې تاسو د دې خبرې نام خبر ځان ساتي چیر مونږ سره سکیمز کې دي شي. اوس یو کس پوه چیر زما سره چا څه کار زما سره سکیم کی دیسه ډیر ځات خلک شته دي چې هغه نو غواړي چې تاسو د بهترین پلان سره جوړ شئ، تاسو له ټاپ ریټډ پلان سره جوړ شئ، نو هغه به تاسو باندې دغه چې کوم دی بار بار سکیمز اٹیک کی او ستاسو چې کوم دی ستاسو اکاؤنٹ یا ستاسو پروفایل چې کوم دی هغه د مسکولو کوشش کی چې ستاسو پروفایل چې کوم دی هغه شي های رینګ شي. ډیر ځات خلک شته دي ان لائن کې به ډیر زیات وي کومو ګورو په ایمیل په ترو باندې د هر څه په ترو باندې د هر څه په ترو باندې چې کمپنی لاغو سره څه کېږي سکیمس کېږي ان لائن ٹرانزیکشن او بینک اکاؤنٹ چې کمپنی ہے کېږي. نو دسې ریئل او پیک اکاؤنٹ چې کمپنی هم نو نن موږ په جنو اصل کې دې کې کلائنٹ راشي هغه ته چې کمپنی پروجیکټ کېږي او پروجیکټ چې کم تو کې نو تا باندې بیا وروست چې کمپنی ته وي زما اکاؤنٹ زما پروجیکټ چې کمپنی دا کینسل کا او ماته خپل پیمنٹ واپس کا. نو ستا اغلی سر ستا اکاؤنٹ ستا پروفائل چې کمپنی هغه ستا هغه باندې ډېر اثر پرې باسي. یا دې نه چې کمپنی پرس کنن سبا فرق پانی چې کمپنی تا دا کنیکټ درسی مطلب کنیکټ مطلب چې ته دومره کسانو ته پروپوزل لګل شي نو پای کې اکثر چې کسان ناشي هغه چې کم دې یو پیک اکاؤنٹ یا پیک پروجیکټ چې کمپنی هغه څه کی هغه تا لانچ کی په ویب اپ ورک پانی یا فریلانسر ڈاٹ کام باندې. نو چې کله هغه هغه پروجیکټ راشي نو ته چې کمپنی ته پروپوزل لګي او په هر کې دا هغه چې کم پروجیکٹ ناغا اصل کی ان ریئل خوجی اغه فیک خوجی ای اسم نی صرف اغه سره ور کړی چې اساس اغه خراب کی. نو بډې سره تاسو بډې زیات احتیاط کوي چې تاسو نیو فریلانسر یې تاسو یو اډر یا دواډر کو اغه نو تاسو به تاسو احتیاط کوي چې تاسو د سی پیک اکاونټ یا پیک پروجیکټ سونه کې چرای سره تاسو پروفایل چې کوم نشي شي ډاون شي. اوس په تاسو صحیح او چې کوم دی غلط یوزر څنګه پیژنې ریئل او پیک یوزر پسنګ پیژنې. نو خالي کلی په هر یو پروفایل کې کوم ګور په هر یو پروفایل کې چې کوم دی په هر مارکیټ پلیسز کې راغې حواله سره ال دلی کلی جیار یوزر ویریفیکیشن ورا یوزر پرس کې ویریفای وو د چې کوم دی راغل د بلو ټیک یا گرین ټیک وته لګیدل یو تاسو وو چې را سړی ویریفای ویریفیکیشن دی اکثر پاپ ورک کې چې را د پیمنٹ میتھډ چې کوم دی هم ویریفای دی نو دا کا سره ته پروجیکټ کول شي دغه ته پروپوزل سند کول شي. دین له په فایور باندې هم چې کوم دی ډیفرنٹ ډیسی ټیکنیکس دي چې دا غي سره مونږه کدي شو چې یاره دا کلاینټ چې کوم دی سره یوزر وی ریپلای دی یا نه دی. اوس د سکرین تاسو کته شي چې مونږ بلې کې دا د مچ کوم دی دغه راغست دی د اپ ورک نه د دغه نه د فریلانسر ډاٹ کام نه تاسو بلې باندې وګورئ چې یاره روم بیل کنټری را بیا ورسره چې کوم دی سومو پروجیکټ دکړی دی بیا ممبر کړه دی ممبرنګ دا هم ډېر اهم شی دی چې یار ته وګوره چې یار دا اکاؤنٹ چې کمی دا نوې دی یا زوړ دی اکثر عموماً چې کمی دا سکیمرز چې کمی دوی نیو اکاؤنٹ جوړ کړي او ډایرکټ چې کمی تا باندې اٹیک کړي نو تبا چې کوم امپلوی تاره میسج وکړي یا تاغه دا پروپوزل لګي نو تبا دا وګوره چې ته کله دا ټاګه جوین کړې ده تا فریلانس مارکیټ پلیس کنه بیا که تاسو وګوره امپلوی ویریفیکیشن دی آئیډنټیټی ویریفایډ دا چې کوم دی پیمنٹ میتھډ ویریفایډ دا ڈپوزٹ میٹ ڈے ہے نا دین وچ کمپنی ای میل ایڈریس ویریفائیڈ ڈے پروفائل کمپلیٹ شو ڈے فون نمبر ویریفائیڈ ڈے ہندا وہ صحیح امپلائی ڈے یا صحیح جی کمپنی دے مونچو تو ہے چھدا بائر دے ہے نا پر فری لانسنگ نو تاسو پر ڈیٹیل تک گورے او تاسو چھ کمپنی پر رقم ڈیلن نشی دما سر خپل وانی شو ہے او کلائنٹ چھ کمپنی راگے ماتے پرین چھ ماتے آرڈر پلیس کو آرڈر چھ کمپنی ما تقریبا یورس کارن پیو کو سبار چھ راگے ماتے وی دس کلائنٹ چھ کمپنی خپل آرڈر کینسل ہو ما مې ولې کینسل بس هغه چې کوم نصاب دغه کوم ما هلن ما ته ځنه کینسل بیا ما باندې چې کوم دې زما اکاونټ ریپورت کو
نو دیسه زما هم چې کوم دی آرډر کینسل شو، ما پروفایل باندې سنا سره سره راغې. نو تاسو ډیر زیات احتیاط کوئ چې دیس سکیمرز هغه ستا پروفایل ستا چې کوم رینګ ته هغه د غوړولو کوشش کوي. تاسو باندې به ګوره چې یاره دا کس چې کوم دی دا آی نیو دی یا اولډ دی، کو پرس کا عموما اولډ کسان چې کوم دی یا ټاپ چې کوم بایر یا غوړه چې نګي، خو نیو کسان چې کوم دی نیو پروفایل جوړ